د طالبانو د بدلی دو داوادار اوس له طالبانو ګیلې کوي. کرزی وایي پرته د مرګ ژوبلې له کمېدو تیر یو کال ټول منفي و. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. حامد کرزی چې فکر به یې کولو د اشرف غنی په لرې کېدو به د موقت حکومت مشر ټاکل کېږي، د همدې لپاره به یې د حکومت مخالفت او د طالبانو ملاتړ کوه، خو ښکاري چې اوس پښیمانه دی. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزی له انډیا ټوډی سره په مرکه کې ویلي، موږ افغانان خوښ یو چې اوس دلته په لویه کچه جګړه نشته او نور افغانان د پخوا په څیر خپل ژوند له لاسه نه ورکوي. خو په وینا یې د تېر یو کال راهیسې ګڼ افغانان جلا وطني شوي، اقتصادي وضعیت او خونیز بهیر په پراخه کچه له ستونزو سره مخ دی. کرزی وویل اوس د پخوا په نسبت د افغانانو په مرګ ژوبله کې کمښت راغلی، خو نور هر څه منفي دي. نوموړي یو ځل بیا ژر تر ژره د نجونو د ښوونځیو پر پرانیستلو ټینګار وکړ او ویې ویل، د افغانستان پرمختګ د نجونو او هلکانو زده کړو او د نارینهوو او میرمنو په ګډ کار سره شونی دی. حامد کرزی په داسې حال کې دغه څرګندونې کوي چې له دې وړاندې د بشري حقونو د سار بنسټ په خپل وروستي راپور کې ویلي وو چې په تېر یو کال کې د طالبانو لخوا د ښځو نجونو پر حقونو سخت محدودیتونه لګېدلي، د افغانستان اقتصاد پرځېدلی او څه باندې 90% افغانان د خوړو له امنیته رنځ وړي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مرا سره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.